دا عادت ده چې په ترجمه الباب کې کوم لفظ راوړي او هغې سره په ماده کې چېرته په قرآن کې یو بل لفظ هم شریک وي نو د هغې ذکر هم نو القسطاس العدل بالرومیه قسطاس په معنا د عدل سره د په رومي ژبه نو سوال دا پیدا کېږي چې قرآن کریم کو اللہ رب العزت پا عربی کی نازل کرے اور پا عربی کی دا کلام دا فصاحت و دا بلاغت پا مقام اعجاز باندې فائز ہے نو دا اعلی مرتبه فصاحت و بلاغت غیر تقاضا خدا دا شی پا قرآن کے لئے عجمی لفظ نہیں یا خدا توافق د لغتین ده چې په رومي ژبه کې به هم ورته قسطاس وایي په عربي کې به هم ورته قسطاس وایي یا یو لفظ داسې وي چې په عربي کې دومره استعمال شي چې معرب وګرځېږي او یا مراد دا ده چې دینه الفاظ د قرآن او نظم د قرآن مراد نه ده بلکې اسلوب د کلام مراد ده اور د قرآن اسلوب عربیت اسلوب فصاحت و بلاغت و کلمات دون کلمه عجمیه سره نه متاثر کی صابون پښتون وایي دا صابون زمانه چې ټکی دا پنجابیان وایي صابون زمانه ټکی چې دا عربیان وایي صابون زمونږ د ژبې دا فارسیان وایي زمونږ د ژبې دا توافق راته ويقال القسط مصدر المقسط قسط مصدر د مقسط ده نو قسط خو ثلاثي مجرد ده او مقسط خو ثلاثي مزید الفعل ده د اقساط مصدر اقساط راځي نو دا به وایي داسې چې مصدر المصدر یعنی مادې کې اتفاق وهو العادل په معنا د عادل سره کوي إن الله يحب المقسطين وأما القاسط فهو الجائر أو قاسط بمعنى ده ظالم سر وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا أو كدوار مسلاسي مجرد بيقولون جقاف فا كلمة بفتحي لك وفتحي سر بمعنى ده په کسرې سره وي نو بیا به په معنا د عدل سره وي فتحې سره شي نو په معنا د جواب سره شي وبه قال حدثنا أحمد بن أشقاق قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن دو كلمې دي الله تا ډېر محبوب دي او کلمتان نه مراد کلمه نه ده کلامان دي کلمې نه مراد کلام مراد لك أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ده كلام هم وكلمه لا إله إلا الله محمد رسول الله ده كلام لكن هو متكلمه وايوه كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء وكلمة خبيثة كشجرة خبيثة إن اجتثت في الأرض ما له من قرار هل تنون لفظ كلمة السماء السبيلة وكلمة مراد كلام مراد أو حبيبتان إلى الرحمن محبوب قائلهما إلى الرحمن الله تبارك خلق محبوب يجيكم لا دو كلمة واي دا دو كلمة دا دريات محبت الله العزة الكلمتان
मौसूफ हबीबतान इलर्रहमान सिफत अव्वल, खलीफतान अल लिसान सिफत सानी और थकीलतान फिल मीज़ान सिफत सालिस और दोए और सिफतों सरा मौसूफ दा खबर मुक़द्दम हो गया और सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम नो आखिर की तस्बीह और तहमीद रावड़ कम मजलिस चुप तहमीद और तस्बीह और तहमीद सरा तमामी नो अल्लाह ताला इधर दौरान टोल गुनाहों अल्लाह और तमाम नमो खुदा अतो करो नासिब दुमर उगत मजलिस